Hey students, GK1 day grammar with Kamran Kamml Khan او lecture number 1 day نن بعد روزانه بنیاد باندې زما په یوټیوب چینل باندې زمون د سی میکس اکیډمي پېښور په ټیک ټاک اکاونټ باندې او د سی میکس اکیډمي پېښور د فیسبوک پیج باندې به زما تاسو د ګرامر ریلیونټ لیکچرز کتلی شئ. بیسک ګرامر نه زه آغاز کوم، بنیادی لیول نه آغاز کوم، انټرمیډیټ او بیا د ایډوانسډ لیول طرف ته ځو. مونږه ما سره اسوسییټډ اوسئ او کوم کار چې زه روزانه بنیاد باندې کوم دا تاسو ته پریکټس کول دي، د باندې سنټنسز جوړول دي او ریل لایف چې کوم تاسو سپیکینګ دی، سپوکن انګلیش دی، کنورسیشن دی، پکې دی تاسو استعمال کول دي. زه به هغه موضوعات راوړم او په هغه موضوع به ډسکشن کوم کوم چې تاسو روزانه بنیاد د خبرو دوران کې استعمالوئ. So all what I'm teaching to all of you, or I will teach to all of you, will be interconnected, inter-associated, and interlinked with your real world conversation. So you must practice all this. Today we are going to be talking, dear students, about the use of must be, and in this context its opposite, can't be. must be او د can't be په حواله سره ډسکشن کوو. ډیئر سټوډنټس دا دواړه موږ استعمالو د سرټینټی لپاره. سرټینټی ته په اردو کې یقین ویل کېږي چې کله ستا 100% یقین دی، یو 100% شور، دې ته سرټینټی ویل کېږي. او چې کله ستا 100% یقین دی چې یوه خبره 100% ټیک ده، رښتیا ده، نو تاسو must be استعمالوئ. څه استعمالوئ؟ must be. خو چې کله ستا 100% یقین دی چې یوه خبره ناممکن ده، داسې کېدی نه شي، نو بیا تاسو can't be استعمالوئ. دې حوالې سره ډسکشن کوو. تاسو ته پریکټیکل اگزامپلز در کوم. سټرکچرل فارمولا هم زړه ده، سبجیکټ لګیږي، ورب لګیږي او د هغه نه بعد کله د سبجیکټ او د ورب په منځ کې must be لګیږي او بیا د کله اوبجیکټ او کله ایډورب هغه انداز باندې. فار ایگزامپل زه وایم چې یو کس دروازه وټکوله او ما ته پته ده چې په دې ټایم باندې زموږ د کور دروازه، زموږ د اکیډمي دروازه، زموږ د افیس دروازه دا څوک ټکوي؟ پوسټمین ټکوي. هغه څه خط راوړی دی یا څه پارسل هغه راوړی دی، نو زه څه وایم چې that must be the postman. That must be the postman. دا خو به ضرور هغه ډاکي پوسټمین بی. یا پرنسپل صاحب ما ته پته چې په دې ټایم کې به دفتر کې ناست زه 100% شور یم، نو زه څنګه وایم شابه the principal must be in the office. The principal must be in the office. یا زه خپل ملګرو ته کنټیکټ کوم، هغه زما نمبر نه ریسیو کوي، نو زه هم د must be asleep، هغه به ضرور اوده به لکه زه 100% شور یم ځکه زما نمبر په هر حال باندې ریسیو کوي. خو اوس څنګه چل دی زه د must be asleep. نو ډیئر سټوډنټس زما د خبرې اورال مطلب دا دی چې کله تاسو 100% سرټن یې، 100% شور یقین تاسو دی چې یوه خبره رښتیا ده، نو بیا تاسو استعمالوئ must be استعمالوئ. on the contrary, on the other hand، چې کله تاسو 100% شور یې چې یوه خبره ناممکن ده، داسې کېدی نه شي، نو بیا تاسو must not be نه استعمالوئ. په دې کنټیکسټ کې د دې نیګیټیو یا اپوزیټ can't be دی. ټیک ده. سپوز ایگزامپل در کوم، زه وایم چې that can't be your car. वो आपकी गाड़ी नहीं हो सकती. دا کېدی نه شي چې هغه ګاډی ستا دی، ځکه ته خو یو غریب سړی، ما ته پته ده ګاډی نه شي اخیستی. زه 100% شور یم چې that can't be your car. ستا ګاډی نه شي کېدلی. یا it can't be raining outside. It can't be raining outside. شور نشته دی، دروازې مخه وچه ده، نو زه هم it can't be raining outside. کېدی نه شي چې باران دی ځکه چې شور نشته، بلکل ماحول نه دی جوړ د بارانه. یا he can't be the thief. He can't be the thief. زه یو کس یادوم فور ایگزامپل علي، اسلم، anybody، زه وایم چې he can't be the thief. هغه غل نشي کېدلی ځکه چې he's a very honest boy, he's a very good boy. امکان نشته، نه ممکن دی چې هغه غلا کوي. So I say he can't be the thief. نو ډیئر سټوډنټس I hope تاسو پوه شئ. تاسو 100% شور یئ چې یوه خبره رښتیا ده، صحیح ده، همداسې ده، تاسو must be وایئ.
تاسو 100% شور چې و خبره داسې کېدای نه شي ناممکن ده چې داسې ده بیا تاسو کاڼ به وای که تاسو پوه شوي ستړي سټوډنټس نو په کمنټ سیکشن کې په must be باندې او په can't be باندې یوه جمله جوړه کړئ د خپل بهترین رای زما سره اظهار کوئ هغه ماته موټیویشن راکوي چې زه هغه لیکچرز او هغه سیریز کنټینیو وساتم. تھینک یو سو مچ.